الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، زمان ده نناني بيان عنوان أكثر ما القروت بمعلومي أو غدي لقوخ دي يوسف عليه السلام بمدرسكي مسلم بتعجب كمشي تي ولد يوسف عليه السلام مدرسة وسو أو كونو منو بقسنج وقت يركو جواب داري چه دي يوسف عليه السلام دي مدرسي مطلب دي دي يوسف عليه السلام جون واقعة دا مدرسة دا مسلمان دا بارا او مدرسة هر غزي توي چه انسان پاكي ازدكرا كي بيزمك بملكونو كي دا مدرسة تكي پا ديني موضوع کی غالب شو اگر دنیاوی اگر تسکول ویلے کی حالانکہ مدرسہ ددوانو تو ویلے کی زکی چی مدرسہ زید ازدکڑی دے وہ اس کتب کی دین ازدکے وہ کتب کی دنیا ازدکے خدا مدرسہ دا لکہ دیسے ویلے کی گی وی مور اولنی مدرسہ دا بچی مطلب دے چی دی مور نا دا بچے ازدکڑا کئی طول نمخ کی دینا مور نیزدک رکی نی دے اولنی مدرسہ شوا لازم نرے چی مدرسہ با آغا چار دیواری تو ویلکی گی چی باغی کی دن نسلے نانسی او سبقون و امتحانون او رکی یو انسان استاد پارا مدرسہ کی دیش یو درس استاد پارا مدرسہ دا دا منگ چی دلتا راجم شیو لاللہ دین ازدکو خدا مدرسہ دا کنا مور مدرسه ده پلار مدرسه ده استاز ده و مدرسه ده زن الله نو دیو انسان جون چی داغی نسلی برد داخلی دام یو مدرسه ده دی یوسف علیه السلام جون من تفسیر نکو داغ سورت چی لکم من سورت یوسف ده من داغی ده جون نه بس اغسطه وارو لده مدرسه نسه ازدکول وارو دالله پا توفیق سر ما سده پاس پنزوس یا پنزوس درسونا چی یوسف علیه السلام خولی دی پا دی خپل واقعه که او پا دی خپل جون که اغتی ما رویستی او کچر تالله توفیق را کنو دین زیاد بطی رو باسو یوسف علیہ السلام مشہور پیغمبر دے الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم رسول صلی اللہ علیہ وسلم نا چاہتا پوسو پیچھ یا رسول اللہ عزتمن انسان سوک دے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی یوسف علیہ السلام ولی ذکر چی الکریم اقبل عزتمن دے دا عزتمن پلار زوی دا یعقوب علیہ السلام او اغا دا عزتمن پلار زوی دا اسحاق علیہ السلام او اغا بیا دا عزتمن پلار زوی دا ابراہیم علیہ السلام دیسی نسبم جتا زمکی با دا مخبانی بلی دلے الکریم ابن الکریم ابن الکریم ابن الکریم او طولو چت خلق تی یوسف علیہ السلام مشہور پیغمبر دے جاغا دا غدا نم دا غدا واقعا دا سب دیندارو تا ندا معلوم بلکی دی بیدینو تا معلوم دا نارینو تا معلوم دا نو زنانو تا معلوم دا او مشرانو تا معلوم دا کشرانو تا معلوم دا دا سوال اللہ اوچت مقام ورکڑے دا خوی نسب دے دا موچت مقام دے خود دی مقام تو گورا چی اللہ پورا صورت یو نازل کو دا مبارکی
پورا صورت هغه دا باره کې نازل شوی دا غیر هم د صورت یوسف ویل کیږي د قیامت پورې به دا ویل کیږي دلیل دی چې د انسان ډېر اوچت انسان او الله ته ډېر محبوب و د ده د ژوند ناشنا ژوند دی او د ده د واقعه د ده د شان داسې ناشنا شان دی یعنی داسې ژوند چې هغه د درسونو او عبرتونو نه او د بدلېدو نه او د حالاتو نه او د مصیبتونو نه او د غمونو نه او د خوشحالو نه د هر څه نه ډک دی نو دا ناشنا انسان دی واقعه هم ناشنا ده ځکه الله سبحانه وتعالی د دې واقعې ته احسن القصص ویلي خیسته واقعه رښتینې واقعه خیسته په دې ده چې دا انسان پیغمبر د الله دی همدې سره چې کومه واقعه راشي خیسته واقعه ده نو بیا خیسته په دې ده چې یقیني واقعه ده چا بیان کړې ده الله بیان کړې ده نو ذره برابر شک پکې نشته ها هغه خبرو کې شک راتلی شي چې سړی بې سنده بیانوي لکه زموږ په ملکونو کې د یوسف علیه السلام په باره کې ډېرې خبرې بې سنده کېږي یوسف علیه السلام دا وکړو زلیخې دا وکړو زلیخې او دا اکثر د ځان نه خبرې کوو دې که موږ شک وکړو نو دا نه خبره ده الله ده او نه خبره ده رسول الله صلی الله علیه وسلم ده خو الله چې کومه واقعه بیان کړې ده په هغې کې شک نشته الله په قرآن کې وایي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحن نقص عليك أحسن القصص من بيانو تاتي يخيست بيان يخيست واقعة يورشتيني واقعة يو إيماني واقعة هذا سورة يوسف ابتداء كان لنا خبرك نونن بمنك وقت يرود تشاسره یوسف علیه السلام سره او ګورو چې ده په دې مدرسه کې موږ ته څه میلاویږي دومره ناشنا خبرې به زده کوي د دې عظیم انسان نه چې هغه به تاسو نه زده کړي د دې عزتمن انسان ده او دغه ښایسته انسان نه پیدایش هم ښایسته دی یعنی جسم هم ښایسته دی اخلاق هم ښایسته دی ایمان هم ښایسته دی نو په هر ځای کې ښایسته او ښایسته دی منګ د یوسف علیه السلام قصه دې نه بیانو چې دا ول نه د اخره پورې به بیانو او غنومونه او زیونه او دا او شو دغه او شو دا نه ذکر کوم منګ بعض مواقف او بعض عبرتونه او درسونه نور چې یوسف علیه السلام دی واقعي ته کیناسته کنه نو میشت به کتیر کې دا نه ختمي دومره د عبرتونه ډکی خبرې دي خو زه بعض تیری کو په دې واقعا باندې کنن پوره شو ډیر خدای کنم پوره نشو ان شاء الله روان د جمعې شپې درس ته پریدو که چېرته الله ژوند راکړو په دې واقعه کې عبرتونه دي جوابونه دي د ډیرو سوالونو د الله دا خبره کړې ده لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين الله یوسف علیه السلام او دغه په دې رونو کې ډېرې نښې پرتې ډېرې د عبرت او د درسونو خبرې پکې دي په دې په دې واقعه کې نو ځکه الله بیا دا خبره هم کړې ده سورة یوسف په آخره کې دغه په اوله کې ویلي دی په آخره کې ویلي لقد كان في قصصهم عبرا الله وی دوی په دې قصه کې عبرت پروت دی زو اکثر خلق دی قصو داسې خوشحالي یا یوسف علیه السلام قصه بیانوله او د اصحاب کهف واقعه بیانوله او د پیغمبر د هجرت واقعه بیانوله او د پلانی پیغمبر او پلانی واقعه بیانوله بس دی واقعو ته مو خوشحالي یو قصه واورو دا واقعه او بیا دینه عبرت او فایده اسې واقعه بیانولو څه فایده شو د هغې نه به ته فایده اخلې د هغې نه به عبرت اخلې نو راځي چې یو څو درسونه زده کړو د چا نه یوسف علیه السلام نه یوسف علیه السلام دا طریقه موږ ته ښوولې ده چې د غمونو سره او د سختو سره به څنګه ژوند تېری دا طریقه د هغه نه زده کړه چې کله به تا باندې غمونه ډېر شي او مصیبتونه او سختې د باندې ډېرې شي نو واقعه مطالعه که د چا
يوسف عليه السلام سمر سختي ولكوالي كده بلار نجدهي بيا كويت ولده بيا ناشنا خلقو ازاد انسان واغستو او بيا خرسكو او بيا دا عزيز مصر بكور كي وقت رول بيا دا عزيز مصر دا خزي سر دا غواقيرات لا دا غين بعد جيل تتلا بجيل كي كلونة تيرول بلار سترگي بس اسميني شوي دا غمنا بلار وسر نشتي رور وسر اخبل رور وسر نشتي بنيامين انور رونة تي جدا شوي دي اخبل اخبلواني با كلونو ندري دي طول غمونة وغمونة دي دي غمون سر بسنگ جوان تيري دا با ازدكي دا يوسف علیه السلام دا مدرسينا او زكا ناشنا خبره سيرت كي يو كال لازي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسيرت كي جاغي تولا كي عام الحزن ده غم كال كتو سيدي ما تفصيل كده ولي ده غم كال لي ها تري مرشو او خديجة رضي الله عنها مرشو نابو طالب لار وچت انسان ده رسول صلى الله عليه وسلم دفاعي كورا امرشو خديجة رضي الله عنها آغ زنانه چه در رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولاده و مال، زان، وینا، بدن، بچی، هر سه قربانه ول آغا تیم لاده و تو سو چوکی سمر غم شو چی تره لاده و معمولی تره نده و بیا خزه لاده و عام خزه نده نو آغا کال بانی نوم که خوده شو کال ده سی شی کال ده غمونو و بدغ کال که ده صورت نازل شده سو وجه ده چه بدغه کال که ده صورت نازیری یه وجه داره چه اللہ خیی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا وی غمونه پا یوسف علیہ السلام هم را غلی غمونه مصیبتونه پا یوسف علیہ السلام هم را غلی اگه بگی صبر کرده ناولنه درس ده مدرسه نه اگه ده چه پا غمونه که او پا تکلیفونه که با جون سنگ تیره ده با داغه نیزده که دوی ما خبره يوسف علیه السلام نا دا خبر منگا ازدکڑی دا و دا غد دی واقعی نا چی پا دنیا کی با همیشه مقابل روانی دا حق و دا باطل پا منز کی او دا سپک و دا درنو پا منز کی او دا دروغجن و دا رشتین پا منز کی او دا مؤمنان و دا منافقان پا منز کی همیشه با دا مقابل روانی دیس وقت نیشی راتلی چی دا مقابل دیسی شی دا دی ختمش نو دا یوسف علیہ السلام جوان تاو گورا دا رونو دا حسد نشوروش لیلتا گورا مقابل شوروش دا رونو حسد نشوروش بیاد زلیخی واقعی تاو گورا چی دا غیغ چال او دا غیغ مکر او بیاد جیل تتلا طول جوان دا حق و دا باطل پا منز کسی روان دی جگڑا و جنگ روان دی نو که دینشی چی دیسی وخراشی چی دا جگر ختمشی بلکه دا بروانی بیداغه نبا ازدکی چی با دا حالاتو که بسکی یوسف علیہ السلام دا خبر منگ تو خوا چی دا حق و دا باطل جگر بروانی دا شهواتو دا ملگرو جگر بروانی دا آغا مؤمنانو سر چی غب پاک تی لکه زلیخا سیشی مجبوره کردی نه شهوت یوسف علیه السلام پاک انسان ده سبا که جگر خوروانه نه نویزان با تی سنگ پاک ساتی ده ازدک ده یوسف علیه السلام جگر ده بدو اخلاقو ده درنو اخلاقو روانه ده رونو اخلاقو توگره ده غا اخلاقو توگره سنگ مقابله با که تی ده سپکو خلکو ده سپکو سر سپکی خوبه نه او ده شهوت والا سر خوبه تا پا ده غلار بانی نوزی بلکه تا با خپل درنواله ده غیر مخ که خپل ایمان خپل اسلام ده با نبدلی نبی خرسی نبی کمی اسو خبرشو دعا دریم خبره ده یوسف علیه السلام ده واقعینا او ده مدرسینا ده وزیه کیی چی پا تا بانی پا دی جون کی گزارون کی دیشی دی دیشی زینا چستاو بی گمانم نی بچو یوسف علیہ السلام گزار دا شرمخنا
خب بچ نشو د گذر درونو نه نو درونو گذر د کم جنه راغی و دا با گمان کم نرزی چی رور با ما سو کی گذر با او کی او دا با گمان کم نرزی چی رور با ما سر دوکه کی او رور با ما سر خیانت کی نو تا ای مسلمان زن تیار ساتا هر تیم و زن ویخ ساتا دا عبرت شو کنه من خواهی چی گذر با سوک کی اغا پلانه چی زما واضح دشمن دی خو کی دی چی گذر دا اغزی نرانی شی گذر دا چا نرانی شی دا خپلو نرانی شی گذر پا تا بانی استا دا خزی را طرف نم کی دیش گذر دا بچو دا طرف نم کی دوکا خیانت تا سر دا رونو طرف نم کی دیش دیرو سر شوی شوی دیگه نیشی شوی بلکه دیسی واقعات منت معلوم دیو تاستو معلومی رونو اتفاق کرده ده یو رور پا وجلو باندی ترز آمر را لگی دیلی ترز وی وجل ده رویرون را لگی دیلی تره وجل ده خورین را لگی دیلی مامای وجل ده ماما را لگی دیلی خوره وجل ده رور رو ده خور پا منسکی ده رور رو ده رور پا منسکی در دی یوسف علیه السلام ده واقعین ده خبر واضح شوا چی که دیشی پا تابانی گزار ده دیس زینرائشی چی ستا پا گمان کم نی ستا مخلص ملگره بای مخلص او ستا با پی 100% نه 101% یقینی یو سل و 1% بستا یقینی دقا ستا چی پی یو سل 1% یقین ده ده با دبانی ورز گزارو کی تا بزان طول ده تاواله کرده چی تزما روری تزما پلانه تزما پلانه هم دقه تا چه ده زان و مال و عرصه واله کدی ده برسه ورز دوکه و خیانت کهی کی دیشی که خبره کم لازم نه سه قانون نزی کرکوم ما تا صدوی چی یعنی من خدا گمان نکو چی دی تره با گزارو نرش نکم خلق چی ما یاد کرو خو راتلیشی که نیشه راتلی راتلیشی تا کم زینه ده خبره مگیز دکره یوسف علیه السلام ده مدرسه نه او بارتا چیوزی او ای ملگرو دا مگنن دا چا مدرسی دا تیلیو یوسف علیہ السلام مدرسی تا او دا اغاو چیت انسان نا او دا غد واقعین او دا غد سیرت نا مگن دا خبری ازده کلی دا دیر ناشنا فایده دا چی کل نا کل با گزار بطا بانی دا دیزی نوشی چی ستا با گمان که با نرازی سلورم خبر هر نعمت خلکو تا من بیانوا هر نعمت خلقو تمو بہن او دلی بازو زرونو گو رہے تنگ دی حسد بازر شروع کی دادا کم زیر انگو آغاز تا یوسف علیہ السلام واقعین با کم زیر کلے چی پلار تا ہوئی پلار خوب ملی دلے اگو تا سوئی یا بنی لا تقصص رؤیاک علا اخوتک فیکیدو لک کیدا زیر خوب خودی دلے خارونو تلی ونوئی اسے نسا چل جوڑ کیستا دا پارا پلار دے گو رہا نو یو خو پلار دے نو بیا پیغمبر دے نو در پوہ انسان دی پتو تو لگے دے چیلے خوب کیسا کمال شتی نو زویتے ہوئی دا خوب بیان نکیا ہوئی تو نو ہر سخل کو تمہ بیان ہوا باز خبری پراز کے ساتھ دا یونیو سڑے پخپل دیر مخلص انسانی دیر صفاز لوگا لے پتہ چھو سر کینی جو سی چیز لکی آتا تھا بیان کی جی بس زمان دا کارو بارو دا الحمدللہ و پلانی سر دمرا دی و غصر مدعو کرو دلتا مدعو لگ غلیش کی دیش و دی مخامو خوکی دا مانگ دیش و اوڑی چی اغدا نعمتونا پتا لی دنگواری نو سچل بجوڑ کستا خلاف او کبل سچل جوڑ نکی خوب از لکی برس رسس ہے حسد بس ہے نو باز نعمتونا خلکو تا ما بیانوا دا درس و عبرت او دا خبر ازدک دا یوسف علیہ السلام سوشو سلور بینزم خبر دا یوسف علیہ السلام پا مدرسه که دا خبر خوشوی دا چی حسد صرف پا مال کی نئی حسد پا بل سکیم کی دیش دا عوام خدا سوش دا چی حسد پسل کی مال کی نا کی دیشی تی عزت من استاد عزت خلقو گره و حسدو کی دیشی کی نیشو کی دیشی
کیدیشی تاسرا پلار محبت کی مور محبت کی خزر سر محبت کی بدی منی محسد کیدیشی بچی سر محبت کی بدی محسد کیدیشی دی یوسف علیہ السلام رو دی یوسف علیہ السلام سر حسد پدی نده کردی چی مال و سر رڑی رو ولی کردی رو اذ قالوا ليوسف واخوه احب الى ابينا منا احب الى ابينا منا ونحن عصبة يقينا يوسف عليه السلام ورور دا خپل رور يعني بنيامين دا زمان بلار تا دير محبوب دي زمانگنا حسد دا سد لاسوشو محبت تلس لازم نه چې حسد وصریف وسکی مال کی وی په روغ صحت ته سره حسد کی دیش یو سړی دی روغ رمټ دی الله ول روغ صحت ورکړي بیماریاں یې نه راځي عمر یې زیات شوی په دې سره خلک حسد کوي کافر زوی دی نیر موږی ګرځي دا حسد حسد په بدن کې نو بچو کی رسلم حسد کی شیر دل اللہ بچی ورکلی دل اللہ زامن ورکلی حسد دی کم کی دی حسد پا عزت کم کی دی شی خلق دی عزت دیر کئی نو دا خپل خپلوان با سر حسد شیر گی شیر دا خو زمان خپل لے خلق زمان دوم را عزت نکی سم را جید دکی نو دا یو فائده دا ساتی شپگم خبر کلا نا کلا دشمن او مجرم ام دا خیر خواب جامع کی راشی دشمن او مجرم کلن اکلا با کم جامع کی راشی دا خیر خواب لباسی اچھوالی دوکہ بشی پی بیا نگو را دا یوسف علیہ السلام رون را لو پا یعقوب علیہ السلام پس خواب پلار پس سوئی قالو یا ابانا پلار زوانگا ما لکا لا تأمننا علی یوسف سی چلے جیتا پا امانی یقین نکے پا بارد یوسف علیہ السلام کی علماء ہوئی وی اگو دا سویلیم نری حدوی دا پتر چیز مون دا کار روان دا پلار ربانی سا دے شکی دے پلار ویتا یقین ولی نکی نوری تاسو سکا ہوئی وَإِنَّا لَهُ لَنَاصِحُونَ مون خو خیر خواهی دا یوسف علیہ السلام أرسله معنا غدا يرتع ويلعب بريد من سر ما شون دي لوبي بوكي سابع زادش وإنا له لحافظون أو من بده دي فازت كو دوز گورا دشمن دي لباس تسري ده خير خوا لباس چوله يعني اس پلار ده خبری ووري چدا میرنه رور دي ده دوی او دوی روان دی پروگرام لو پا چکر لو را لوی پلارت دیم منگ سر پریده زمانگ رور دی صحابه ازاد شی ماشوم دی نو پا دی من سرائی دوکا کی کرد دوکا کی بلکه سپت بولمو کی چه اللہ مالا دیسی زمان را کری چه اگوی حسد نکی دی بل سرائی دی نور سر کم جی ربلی خزینه دی خود دن نخو نور سو دن نور سو نو احتیاط کوا مونتا دنوی چی بدگمانی کوا تا دا مونگ سوائیو احتیاط کوا احتیاط کولو که و بدگمانی کولو گوانو که فرق تی بدگمانی چاہن انسان تیرا بدگمانی پا نظر گوری جنا سلو بدینا در مسلمان شان نی تبا احتیاط که او دزلت در وزار چاہتا مکولاوا در بازو خلقو مثال داغا ما شمانانو پشانی تلیوی بیاو تختی تو تو ور کولاو که نزان دستره کو بیا با خپایی چو گر ماو تو ور کولاو که او غمال دو کرکر تلیو والا زستره کرمو بیا لار دامنی چی سوک تکاو تاو تو ور کولاو کلی ده زنه احتیاط پکار ده سب پکار ده احتیاط پکار ده دامنگی ذکر ده یوسف علیہ السلام دو واقعی نا وم خبره سنگ چی نیکان خلق طول یوشان ندی او آغا خلق طول یوشان ندی کمو چی اصلاح غواری اطول یوشان خو ندی گنا باز دا بازو نسی دی غور دی نو دغشان شریانم طول یوشان ندی پلانه شریره او پلانه شریره نو لازم نره چی دوانا سی
یو شانی کی دیشی د باز د شر د دی باز نه ای بازو نه کمی د بازو شر د بازو نه کمی دا فایده د یوسف علی السلام نه مونته ملو شو او دا غره واقع او غسنګ رونو مشوره وکړه چیرې یوسف علی السلام او دا غره روسه زمون کړه ډیر محبت کی و نحن عصب ان ابانا لفی ضلال مبین خسوکو اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخلو لكم وجه أبيكم يا ملكو أو يا يدس زمك تبوزوك هل تبريد بس هلاك بشي مرة بشي خوراك ساك بوصر وزدتوانا خبري دير نقصان خبري لكن يا وجلي وده بلو كم مرقرات ليش و دی طول بزرگ کی شر پروت دی خیو بکی ہوئے قال قائل منهم لا تقتلوا یوسف مئی وجنی خنسو سروکو والقوه فی غیابت الجب بیام سب مگرور خودے کنا اس گور شر دی طول بزرگ کی دی خدای و بکی سرے دی لکم دی ده پزرگ که آغا درجه که شر نیشتی کم چی ده غوی پزرگونو که ده اوی مرکوی اینا مرکویی ما خسوو کو کوی تبه گزار کو نو کوی که بسکی ده سوک براش وچت بی که او بابا زندرالی ده و بگروار نیو زیتا بی ویسی زمان ده پلار ده مخی نبا دیسی شی ده با غیب شی او رک بش او منگم ده خوارو چی ده پلار مخی سی شی اخالیش سو خبریش و او دا کمی خبری چه دزه بیانو مکنه کستا دا خیلی چه تفسیر با بکور که روالا موضوع بیترهو بس نو کزد لطیم درکم یو میاش ام نیشی رویسته دا آغا خبری چه دا سروز رو بوبو که تاس ویلی کری نوم کما دا دا سروز رو بوبو بایی که دا خبری تاس ویلی کری نو کما دا نو دیر پا غور و پا فکر و پا سوچ سرا کمو چی ذہن تیز دی یا خو تیز دا خو زبانی آدی کم چی لکل کئی نو دا ولی کئی پا دی من دیتا دخپلو بچو تربیت کولیشی دخپل زن تربیت پی کولیشی دخپلو خپلوانو دخپلو ملگرو دخپلو معاشری دخپل قوم دخپل وطن تربیت پی کولیشی دمرو چیتی خبری دی پا دی کتابونو کی لکلی کنا اقوال الحكماء دو خيار خلقو ويناغاني نكلب اللي كلي بلاني انگريز دا خبر يو انگريز خبر برا ذكر كي پا جاپان كوي دا خبر كي دا امریکي و يو مطل دا دير مشهور دا غب ذكر كي نوچي ندغ انگريزانو خبری لکلی كي يو خلق ياده يو ياده ول پاکار دا ذكر جي حكمت دا دا مؤمن و رکشه و شه دا هر ذكر بسي گرسي نو چی دغ خلق و خبری خلق یادی و لیکی نو دی یوسف علیہ السلام دا خبری خو چی پزلی و لیکو منگ نو دا سو خبری شو و اتم خبر گناونو نزان لری ساتا گینی پا گناونو بسی با گنا کی پا گنا بسی با گناونو کی تا منگ دا دغ زین معلوم کرد چی رونو غخت ده چی ده پلار او زوی سکی جدا کی ده غخته ده اوز گناه ده دسته ده گناه ده ده یوی گناه ده پاره اغوی سمر سمر گناهو نکرید دروغ دوکا ظلم خیانت اطولی خبری بگیدن نرسی ده پلار زر دردول درسته ده لاسر علی عرص ها؟ گناهونو درست نو کلی چی تا گناهونو که نو پا گناه پسی و بیسه که گناه بکه زکی چی یو گناه تاو کرنو دا گناه اس خپل رور را که گزان تا نو دقشان نیکیانی دی نیکی چیو که پا نیکی پسی بیا انسان تا توفیق ملاوی گی دا نیکی دو عظیم و فایده و چه تا فایده دا ساته دی یوسف علیہ السلام پا واقعه که چی گناهونو نزان لری ساته زکی چی پا گناه پسی اکثر انسان سکه گناه کی
نهم خبره د یوسف علیه السلام په مدرسه کې دا خبره مجرم که ډېر مخیاري خو یو ځای کار د قمقلانو کوي او د دقه زینه د دقه زینه الله وشرمی مجرم که ډېر مخیاري خو څه نه څه خبره د ده نه پاتې شي چې د هغې د لاسه د دغه جرم راښکاره شي. یوسف علیه السلام رونه رالو په پلار پسې دې ځان سره بوت هغه اجازت ورکو بویزه دوی بوت هلته تکویت غزار کو چې رالو واپس وي یا ابانا انا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا موږ منډې والې لوبې م کولې یوسف علیه السلام پرېښو چې ماشوم دی دې به دې سامان سره ناسي فأكله الذئب شر مخراغي ويخور وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين من تبدأ إجتا خبر زمان نمني قرى دا جيسا چل پا كي ديسي بدا خبري كي أو من تبدأ إجتا زمان خبر نمني على سبيل ابن دي نديزي تقول وجاءوا على قميصه بدم كذب قميص رور دبينو نتكسر ویدے کمیستے اپ لاری جو تو کہ تو سوچو کہ یقور سان جلا کمو خیار شرم خو چی دنے روح کمیس ویستے نو دوش دیرو خیار اندی خو یوزی کی سی جلو شو یوزی کی خپو خوی دا دا غید اللہ سر دوی غد جرم رخ کارا شو دروغ دی شرم خو چی خوالا نو بیا خو با دا دا کپڑی ٹکڑی ٹکڑی شوی وی ٹوٹی ٹوٹی شوی بوی تاسو روغ کمیس راوړو په هغې باندې وینه لګېدلې چې بهی دا شرمه خوړلی دی نو دا یو فایده ده ساتئ لسمه او ناشنا فایده حقیره دنیا ده او سپکه دنیا ده عزتمن انسان په یو څو پیسو پکې خرڅ شو په دې دنیا به څه یقین ساتي عزتمن پکې په یو څو پیسو باندې څه شو خرڅ شو یوسف علیه السلام عزتمن انسان پکې د جیل په تیرو کې کلونه تیر کړو یوسف علیه السلام ته به بیا هم یقین ساتې په دې دنیا باندې الله څه وایي وایي کله چې د رونو د غزار کو کوي ته یو قافله تیرېده فارسلوا واردهم فادلا دلوا هغوی چې دی نو خپل کس ولېږه وایي لاړ شه اوبه راوړه د چې څنګه پړی ورکته کو یوسف علیه السلام په هغې پورې ونښتو چې راوچت یې کو یا بشرا هذا غلام زیرې دی وایي دا خو هلک میلاو شو واسروه بضاعه او هغه یې پټ کړو د ځان سره چې دا به د خرڅ سامان شي والله علیم بما یعملون او الله ته پته وو چې دوی څه کوي عزتمن انسان پکې د خرڅ سامان شو دا دنیا تا بیا اللہ سوی وشروه بثمن بخص دراهم معدودا پیوسو پیسو باندی یوسف علیہ السلام خرسو دو دوست پتنی شی جی منگا الكریم ابن الكریم ابن الكریم ابن الكریم خرسو پیغمبر زوید پیغمبر زوید پیغمبر زوید پیغمبر نو چې په کومه دنیا کې دومره عزتمن انسان په یو څو روپو خرڅېږي په دې دنیا به یقین ساتي ډېره دوکبازه دنیا ده او ډېره مکاره دنیا ده نو په دې دنیا کې داسې ژوند تېروه لکه یو انسان چې مسافري یو ځای کې دمه کړي او بیا تې ځي زړه پکې مه لګوه دې سره به څه زړه ولګې یوسف علیه السلام پکې خرڅ شوی نو مو تاسره به کیسه سنی شي کې دي زکه د نصیحت ته ژوند د مسافر ته روا خپل اخیری وطن ته سوچ کو اخیری وطن زمون کم یو دي اخرت ته هغه جنت ته الله دې مونږ ته نصیب کی چې دا غینه زمونږ پلار آدم علی السلام را کوشه ما هغه زمون خپل وطن دي
اغه ته چې موږ نه ورسېدلی نو زموږ زړه ته سکون اطمینان بدن ته راحت نه میلاویږي الا دا چې دنیا پرسی دې په یو څو روپو مپو باندې په ارام کېږي. نور زموږ مقصد خدا نه چې دنیا کې بس یو به خبره ختمه شو سارو زناورو په شان خوراک کوه شهوت پوره کوه خرر کارونه مخې ته پراتې دي. څو خبرې شوې؟ لس شوې؟ یولسمه دا ډېره ناشنا فایده ده. رښتینی امانتداری دا ده چې ته خیانت کولی شې او بیا یې ونه کړې. په دې ورسېدی رښتینی امانتداری کومه یوه ده چې ته خیانت کولی شې او ونه کړې. دغه امانتداری اسانه ده چې خیانت نشي کولی خو یو نه به یې کوې نه. یو سړی دی او د چا سره امانت ورسره نشته لکه د مال امانت. نور خو امانت دی، دین ته امانت وایي، حقوقو ته امانت وایي، خو هسې یو مثال په پیسو باندې. یو سړی دی امانتونه ورسره څوک نه ږدي، خیانت به وکړي؟ سشتي دی نه. یا امانت یې ورسره یښودی دی خو په سر ورته ولاړ دی، روزانه تپوس کوي دی خیانت کولی شي نشي کولی. خو یو سړی دی په لکاو په کروڑاو روپۍ ریالونه د ده سره د خلکو پراته وي، نه دې هغوی تپوس کوي په روزانه، نه تنګوي، او دی په خپله خو زورور سړی دی، بیا دې څوک تپوس هم نشي کولی که وی خوړې، او دی خیانت نه کوي. دا حقیقي امانتګر دی، حقیقي ځان ساتون کې د زینا نه هغه یو دی چې د زینا طاقت یي او نه کوي. اوس سپین ږیری اتیا کال وایي زه زینا نه کوم، څه مو خیال او دی څه کولی نشي، دی به څه زینا وکړي. یو سړی دی ولیعذ بالله جنۍ ورته نه میلاویږي، په یو داسې ملک کې اوسېږي چې هلته شرعي قوانین دي، یا په داسې علاقه کې اوسېږي چې خلک ډېر درانه دي او پاک خلک دي، هلته دا قسم قیسې نشتي. دی وایي زه هم زینا نه کوم، جنۍ نه میلاویږي. یو سړی زه فلمونه نه ګورم، زه وایي په انټرنیټ فلمونه نه ګورم، نه غلط تصویران ګورم، ده سره د انټرنیټ پیسې نشتي. تو ته یو کارډ واچو چې سچل ورسره کوي. دا نه ده ایمان کې، سړی دا ایمان ده. ایمان دا دی چې تا سره موقع یي او ته هغه کار ونه کړې. دا موږ د کوم ځای نه واخیسته؟ یوسف علیه السلام لاړ د چا کور ته؟ زلیخې کور ته. دعوت ورته وکړی شو د زینا، او بیا ته ځان بچ وساتو. ګوره څومره خبرې دي چې یوسف علیه السلام ته دا خبره اسانه کړې ده. یوه وراودته التي هو في بيتها عن نفسه، داود چا ورکو؟ زلیخې ورکو. وغلقت الابواب، دروازې ټولې بندې کړې. دا دویمه خبره ده. وقالت هيت لك، او دوي دلته راشه وي تا ته ویما. دریمه خبره. خا څلورمه د باچا ښځه، د عزیز مصر ښځه. پنځمه ښایسته ښځه. شپږمه یوسف علیه السلام په سره ځوانۍ کې دی. د دې هر څه باوجود هغه څه وایي. قال معاذ الله، الله دې ما وسطي دې کار د ایمان دی. دا څه دی؟ دا حقیقي مؤمن دی. ولې؟ شپږ اووه خبرې دي چې ده ته یې دا کار اسان کړی دی، دی بیا تیم ځان ساتي، دا مؤمن دی. لکه هغه حدیث کې راځي که نه، هغه درې کسان چې په غار کې نښتي وو، بیا هر یو خپل نیک عمل ذکر کړو، نو هغه یو څه ووي، وایي زما د تره لور وه، زما یو خپله وه، هغې پیسو ته ضرورت راغله، او زما زړه غوښتي چې دا سره مې زینا وکړې، بایي مین وم، وایي ما ول هغه پیسې ورکړې، خو په دې شرط چې زه به تا سره زینا کوم. کله چې وایي زه د هغې د څلورو اندامونو په منځ کې کېناستمه، یعنی دو خپې او دوه لاسونو په منځ کې، او بالکل هر څه زینا ته تیار وو، هغې ما ته وایي تر الله نه نه یېرېږي، وایي زه ترې پاسېدم.
مش دي زينة باسية ده جراندي كاسان دي ها دي جراندي بانتهاء جراندي چې جنې باندې یو سړی مهینې او ټول ژوند پسې ګرځي او هغه ورته داسې میلاو شي او بیا بالکل تیار او په دغه ځای کې یو سړی راپاسي او دا وایي چې د الله نه یېرېږم نو دا اوچت مسلمان دی. نو دا خبره موږ د کوم ځای نه زده کړه؟ یوسف علیه السلام د واقعې نه. دولسمه خبره د پلار محبت د زوی سره، ځکه د پلار قدر پکار دی. پلار هغه انسان دی په دې پلار کې یو صفت وي او دا په ما او تا کې هم دی. تاسو کې چې کوم ملګري پلاران دي، کوم چې نه دي الله دې پلاران کړي، او د کومو چې ودونه نشته نو الله دې ولاول ودونه وکړي، چې هغوی په مامین وي نو چې واده نشي ته څنګه پلار کېږي؟ نو الله دې د هغوی ودونه هغوی ته اسان کړي. ما او تا کې هم دا صفت پروت دی. پلار هغه انسان دی چې سخت مین دی په بچو باندې خو مینه نه راښکاره کوي، دا د پلار یو خوی دی. مور ډېره مینه ده په بچو باندې خو راښکاره کوي هر وخت. بچی ښکلی یو کلی رالي یو زار شم درنه قربان شم درنه په مخه خواله راځي او په مخه تپوسونه او په مخه ټلیفونونه. دا پلار هم دقه شان دی خو ډېره ښکاره کوي نه. دې چې په تولۍ کې پروت دی د شپې سره څه خیالږي، داسې پروت دی د دې قصو چې پلانې او علانې او غزوې او غلور او غدیسې او غدیسې سکول دی مدرسې ده سبق دی. دا پلانې بیمار دی، دا بل څه زیړ زیړ کیږي چې ګوره سي چللې، دا بل ولې ګوره نن خپه خپه و، دی ولې په امتحان کې کمزورې راغی، دی ولې د سکول نه راوویستی شو، ده ته ولې کاروبار نه میلاویږي، ده سره پیسې ولې نشتي، د نه واده ولې نه کیږي. دا ټول سوچونه دقه یو انسان په اوګو راغستي. نو دا حقدار د محبت نه دی. ذکر خو حدیث کی در ازی وی دا پلار دا جنت پا دروازو کی و دروازه دا ویو حدیث کی رزی وی دا پلار پا رزا کی دا چه رزا دا؟ دا اللہ رزا دا و دا غب خبگان کی دا اللہ خبگان و نرازگی پرت دا دمگی زدکری دا یوسف علیہ السلام دا واقعی نا یوسف زینو کی اولنی زی دویرالو با پلار پسی يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا ويرتع ويلا من سنة بريدة لوبي بوك من جي خير كو سابع ذاتي من جي خير خواي أخوت دو جبانك. قال إني ليحزنني أن تذهبوا بي يقينا ما خپکی دا خبر چی تاسو دے بوزی زمانا در پلار محبت تی نگواری چی رزوی تسی شی جلیش در پلار ندری وقت دیر متی روا نایت دی سوچ کی چیزا خواسیم بودا شوی دی زبا پسوی دارو که دری صدور کار ناسی او صرف سوچ دا خزی و دا بچو دی خزو یوازی دی بچی یوازی دا خلق و تموی ظالم ہوئی دا خزی دی دون رو خوش شده بچو ندر بودا بکی بیاد که کنه دا غد دون رو خوش تینه لی دلی پلار خوشی زوی پا خواه که وینی لکه دا چی طول دنیا ولی دا نیو و جاگه دا بیانه کرا وی زن غالم چی دا زمان جوداش دوی ما وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون أو زيريكم تيوب أخري دلر شرمخ أو تاسبا غافلي ددنا دويم دا محبت نخا زيريكم تيسوك بأخري شرمخ بأخري مشر سڑي بي د بچو پلار بی خغط پت بی چرا کور نروزی چر تجا پلار ہوتا ہوئی تا با دیسی ہو کی آغا جی تلال نشی گو رہا پلانی تا خبر ہو نکی حال تا با دو کی حال تا با دیسی ہو کی محبت تا چیز اما دی بچی تا سا نقصان ہو نرسی دا که تسپین گیره مشی او پلار دی یی نوم برا سر دا محبت کئی نو چر تا دا خبری سپکی ہو نگنی اخو با دا خبری تا تکی او کی دیشی خبری غلطی اسم کی دیشی
تاتوی پلانی خواله مزه دی که به نقصانی دی که به دای دی که اوی که نقصان نی تا حالت معلوم کری خو بیا مخامخ واقع ته نه چی خبره ایسه غلط نه بلکې مخامخ به دغه شکریا دا که پتا باندې مین دی زکه ته دا خبره کوي خابل زکی ده د پلار محبت به کم ذکر اخکاره شو سبحان الله چې کله دوی لاړو په یوسف علیه السلام پسې و هغه د مصر په خزانو باندې مشر شوی و نو دوی خو نه پیژندو هغه ورته یې رور راولی څوک راولی رور دوی رالی واپس رور یې راوستو اوس دا ټول زامن ځي لس دغه خپل ورونه دي او یو ورسره څوک دی بنیامین دی په څه طریقه پلار راضي کړو زه هغه واقعه نه بیانوم ځکه چې خو ځان له به تفصیل د پلار محبت څه یې ورته وویل يا بني لا تدخلوا من باب واحد اي بچو زما من نوزي دخار بيو دروازة باندي ودخلوا من أبواب متفرقة وجدا جدا دروازو ننوزي سوق نظر نكي پلار محبت علاکی دی علاکانو داغن گوری ازوی جدا کرده رزلت اکڑا خوبی هم دی محبت تا گوره نو پلار پلار ایستا غلطیان پا هر زی که ماب کئی ناشنه انسان دی دا پلار طول طول بدنو فر بیم تا سر محبت کئی طول جون تا دی خراب کرده دا تاو شیطو مسابوری کوئی چا دا پاره کوئی دا خزی و دا بچو دا پاره نو چې دا بچی سبالا بیا تا ته ووایي چې ته په څه پوهېږې نو ستا دا زړه به ټک نه کوي چوي به نه چې ما د سعودي عرب په سرو شګو کې وخت تېر کړی د دوی دپاره ما د ښځې نه خپل شهوت پوره کړی نه دی د دوی دپاره ما د مور پلار او خدمت د دوی د لاسه زما نه نیمګړی پاتې شوی و د دوی د لاسه ما د ملک نه خون نه دی اخیستی د ځمکې نه مې خون نه دی اخیستی نن تا تا آغا وی وی مالا تا پا سپ وی گی گڑی وڑی وی او دارا تا ویم لازم نه چیز تا دخپلو بچو سوچ که تا تا دیسی وی دا تا چی خپل پلار تا وی غم دا قشن کردی خو هر شلی دخپل وست مطابق کار کردی خو کردی دی هر شلی دا وست مطابق کار کردی دا خو کردی دی نوزگور پلاری و تا سو وی پا دی یو دروازم من نوزی سوک بم نظرک اللہ سوی نشنا خبرك يلا ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ويقول أقش أننا وتسنجو تبلار ويلو سلور دروازي ودو بتقسيم شو ما كان يغني عنهم من الله من شيء الله يتي زمان تربنا سرات لنو دي بچك ولا من شوري سلور دروازو باني جدا جدا ننوات رب العالمين نشنا خبرك يلا إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها مگر يو خبره دي يعقوب عليه السلام بزرك واتش بيانك لا محبت راح كاريكو اسو محبت نور خوشي تقدير راشي تقدير بها نوا بسكي نتديزي نخكارشو محبت تبلار دي چاسرا دبا چوسرا بلزه چې په هغه ځای کې محبت راښکاره کیږي د پلار د بچو سره دوی خپل رور بوتو بنیامین هغه د یوسف علیه السلام منه کړو په څه طریقه یې منه کړو هغه واقع به تاسو ته معلومه واپس چې راغلی وي پلاره زوی دې غلا کړی ده وي بل غم غم د پاسه غم بل هغه سپین ګیرې دیس رجیس سیرت کی تاریخ کی ہوئی دا یوسف علیہ السلام غم دا غستر کی سپینی کڑی ہوئی نظر تی تلو او دا بنیامین غم چلے دا غم لیٹی تا کڑی ہوئی نو آغا بانزامن رکشو بلا نا آغا مشروم ہوئی زنزم دا مصر زکی چی یو خوزمگ نا آغا بلگر وڈ شوئے نو پلار بدا تا پوسم نو زب پلار تنی شم مخامخ کیا دی یا خوچ اللہ ماف کرے نیما یا پلار ماف کرے نیما
او یاره باندې مرګ راشي یو خبره به ختمه شي خو زما نه پلار له مخې له نس دا بل غم مشر زوی مرانه او دو نور یو خو د کلونو غیب چې یو بل د ټولو نه کشر دا مې انسان ته ډېر محبوب وي ټولو نه کشر هغه هم ورک شو نو دوی چې ورته خبره وکړه وي پلار داسې خبره ده نو الله وي وتولى عنهم اخوشو دا غوینا زامنو د مخې نه خو وړې وقال يا أسفا على يوسف أويوي هاي أرمان دي چي كمزي كي بي يوسف أزوه تريا شو بزلي رولي غم دي يوسف وي يا أسفا على يوسف اللوي وبيضت عيناه من الحزن فهو كظيم ويسترگي دري غم نسبيني شيوي دكو دا غم نا ستا جي دسترگي سبيني شيوي دي چا دا بچه دي دلي جي پلار بسي سترگي سبيني شي خو پلار دي سشتي چي ببچو بسي سترگي سبيني شيوي نظر دي تلي پا دغي انتظار ناس ايو کسي واقعا بانا ولا يأي لكلا بتنشي غزما مخي تتيرا شيوي شديرا اثرناك واقعا ويو سبينگيري د موبایل دکان ته ورغه او موبایل وی دکان ولا ته خو چې ته دا چیک چې دی صحیح ده وران دی وی هغه چیک کو چې دا صحیح ده بابا جی دی ګو سنې شته بیا بیا وی چې واپس ودور کو دا غستر ګوخ کړل نو بیا دا لکان ټلیفون ولې نک یعنی د قرب بچو باندې دومره اعتماد چې هغه په ټلیفون کې خو موبایل سره موبایل خراب دی ځکه چې دوی د خو ما د خپل غوښې نه غوښې ورکړې دي ما خو دوی له د خپلې وینې نه وینه ورکړې دوی به څنګه ماته ټلیفون نه کوي کوي به ټلیفون خو موبایل به خراب وي خو چې پته ورته ولګي چې موبایل وخی خو دوی ټلیفون نه کوي نو به ژړا شو چې یاره بیا دوی ټلیفون ولې نه کوي دا لکه په داسې مرحله کې تا پرېښو چې کمزوری شو او ته نه یې پرېښودې په هغه مرحله کې چې ته کمزوری وي هر ځای کې په شان د غر په شان د چترۍ پشان د سوري تاته په هر ځای کې ولاړو د الله د توفیق نه بعد نو د یوسف علیه السلام د پلار سترګې څه شوې سپینې شوې د غم د لاس زامن اوتیت الله تفتو تذکر یوسف حتی تکون حرضا او تکون من الهالکین پلار وی بیمار بشي مړ بشي په دې غمونو کې ته چې کوم غمونه یې شروع کړي هغه ورته وی إنما أشكو بثي وحزني إلى الله يقينا زا بيانو مخبل غم اللات تصدق ما سنيو يوسف اللات ليك بس لك يلي غد غمو دا محبت تي دا بلار جاسرا بچو سرن تلبونو تكوا خوالي ورزا فدي غد سخ وشاليك زه هغه ما چې کوم مهنتونه کړي وو نو هغه په ځای مې کړي وو لازم نه ده چې ته به په کروړو روپۍ لېږې ستا سل روپۍ لېږل په دې ما خوشحاله شي ستا پنځوس روپۍ لېږل په دې ما خوشحالېږي ته دې ځای نه پنځوس سره لوړېږي پنځوس سره نه څوک جوړېږي اتلس سوه روپۍ د خدای دپاره غر دی پنځو سره ستا وی سيزي دلته تاسو کله کله په پروګرام مرګرام کې خوري او کله هوټل کې او کله بس خو هغه دې پنځو سره پلان پنځو سره ولي هغه دې ولي بزن له خرچک او دا اوس روه دې لري کمې دې کوشش کوم چې بل پر لډیر نه ولي او بیا ته چې ته تاسو نه کې دا سپکارو نه کې چې پنځو سره دې سکرو بس دومره سپکی ورکړي پنځوس ریال دي نه بیا دې تپوس وکړي وي په هغې دې څه کړي وه ما چې درکړي وه لږه تا نه چې ده تپوس کړی وو تا چې دې اخېستې څومره دې د هغه مال خوړلی تا ته چې دې ورځ ویلي چې زما دومره مال دې خوړلی نو دا پلار دی محبت د زوی سره دا سویمه فایده شوه دولسمه دیارلسم عبرت او درس او فائده د یوسف علیه السلام د مدرسې نه
اغدا چې په راحت کې دې د الله بندگی کړي نو په سخت کې دې نه پریږدي په فتنو کې به او په مصیبتونو کې به دې الله ساتي که تا سره چېرته ستا رسید وي که نه رسید د ایمان په هغه ورځو کې چې کمې ورځې د څه وي د خوشحالۍ وي الله به دې نه پریږدي د مصیبتونو په ورځو کې د فایده د هغې نه واخیستی شو یوسف علیه السلام د خوشحالۍ ورځې چې کمې وي هغه هم د الله دپاره تېرې کړې دي سختې چې پرې راغله څومره سختې راغلې په هر ځای کې الله ساتلی بیا پرې الله د خوشحالو هغه ورځې راوستې دلیل دی په دې باندې چې په راحته کې دې الله یاد ساتو نو په سخته کې به دې یاد ساتي او دا حدیث هم دی رسول صلی الله علیه وسلم وایي تعرف الى الله في الرخاء يعرفك في الشده الله بيجن براحتك اغبدي بيجني بسختك اكثر خلق بسختك الله يدي براحتك نيري خطي براحتك يا دواء بسختك بتا يدي لك سنجي يوسف عليه السلام بسختك يا تكري دوني دي بري خو دي يوازي سوار لسما خبر دي مبارك مدرسينا اغدا دا چې څوک د الله دپاره څه پرېږدي الله ورته د هغې نه غوره ورکوي د کوم ځای نه ما چې تاسو ته وایي که تاسو قرآن کولو کې د فایدې به داسې سوچ به کوئ خو ګوره که راوباسي د کوم ځای کې د کوم دې واقعې کې د کوم ځای نه دا فایده راووته څه ذهن دې ورته ځي که زنا یې پرېښوده فحاشي یې پرېښوده الله ولې عزتونه ورکړو په خزانو یې مشر کړو یې د الله دپاره یې پرېښوده معاذ الله الله مې دې وساتي د دېنه ولې انه ربي احسن مثواي دومره نعمتونه الله ما در کړي زه به نن د هغه خلاف ورزي کوم رب العالمین په دې نعمتونو دا دروازه داسې را کوله او کړه ټوله الله غیرتي دی چې ته د هغه خبره هېڅ معمولي ومنې که نه نو د غیرتي ذات بیا دا شان دی چې په لږ څه باندې ډېر څه ورکوي نو دا فایده موږ ته د دې واقعي نه معلومېږي چې د فحاشۍ نه ځان ساتل او د حرامو کارونو نه ځان ساتل دا عزت دی الله به دله عزت درکوي یوسف علیه السلام فحاشي د الله د یېرې نه نه ده کړې زنا یې د الله د یېرې نه نه ده کړې زلیخی ته د الله د یېرې نه نه نږدې شوې رب العالمین ولې داسې عزتونه ورکړو د دنیا او د آخرت عزتونه ته چې کله د فحاشۍ نه ځان لرې ساتې د غلطو تصویرانو او غلطو رابطو نه او د غلطو تعلقاتو نه او د غلطو فلمونو نه الله به دې وځلوي په دنیا او په آخرت کې څو شوې سوارلس پنلسمه الله اکبر بله سمه فایده د یوسف علیه السلام د واقعی نه او د هغه د مدرسې نه چې د فتنو او د ګناهونو د ځینه لرې تخته کوم ځای کې فتنه ده کوم ځای کې ګناه ده نو څه شه د هغه ځینه وتخته حل دا نه دی چې ته په هغه ځای کې ناست یې او زه به دې ځان بچ کوم ته یو ځای ته ورغلې چې هلته زینه والعیاذ بالله اسانه ده هل تفحش في المونة تسوران كتا ساندي هل تحرام پاسانا قتلے کی هل تپلانے و پلانے و پلانے گنا دا لدي زين زن لري كوزا دا كم زين دا واقع فايدة مغاست يوسف علیہ السلام نا جيل غورکو دا زلیخي دا كورنا يوا او دوما وتختیدو دا كم زين دا زلیخي دا خوانا الله سوي يقول قالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي أو زما ربدي أو دمر نعمتوني بما كري نمز قناكم الله سوي واستبق الباب دوانو من دك لدروازيتا ناولني من دك واري يوسف عليه السلام دليل لي بدي باندي دا قناونو دا زينب تختينو الله دي ساتي خو چې د ګناهونو په ځای کې پروت یې او وایي چې نه زه به ځان وساتم د ګناهونو ډېره ګرانه ده بیا څه ده ګرانه ده دا فایده له دې نه یاده کوي
سناشنا فايدي لك انت استموي جدا كده سروز رب ابو بني ولي كي نسدي ها كمي دي بلزي كبرت ملاو من نشي بيا برا خا شبالة سما شبالة سما ده كنا اللا سر مخلصو سا كاميابي بستاي اخرنه انجام او اخرنه گت آغا ده كم خلقو ده آغا ده آغا خلقو ده چه اخلاص پا كده ده اللا ده پارا اللہ سوئی چی کلت دے مخلصو او دا اللہ دا پارے ہر کار خاص کو اللہ سوئی انہو من عبادنا المخلصین اللہ وی زمان پا چانکڑے شو بندگانو کیو ولی چانکڑے شو اگر اسے پا کیو اخلاص پا کیو دا اللہ دا پارے خالص عمل نو داش پارا سما واللسما فايدا الله أكبر درون درون دي حالاتي نبد لي درون درون دي حالاتي نبد لي فدرون باني كم إنسان أسيلي ودروني أو تربيتي وچت شوي دي بغريبي كي نخرابي أو دي بمالداري كي مخلاق نگر ورد كي دے پا بیماری کی مخلاق نا ارانی او دے چی روغی مخلاق برابری دے چی علم شی او مخلاق اقشاندی دے که جاہل شی او مخلاق خوی اوچت دے دے که زوانی نوم خوی درون دے او که بودا شی نو خوی خدرون دے نو اصیل سرے اصیل لے حالات نبدلے اس کم سرے جی تربیتی نہیں شوے او درون نئی نو دے حالات اس ربط دیگی لگا غریب دے سشو مالدار شو وصل دے حالات تبے گو رہا سپک چی مالدار شی خوال مورزا تکی جیلا سپک تے بدل شے او درون درون دے ناخو حالاتی نبدلے اسلام اجتا دے کم زین دا فائدہ رو اجتا دے دا آغازینا یوسف علیہ السلام پا جیل کیو خوات ادوال کن ورغلیو کن خوبی لی دلیو اگوی سویلو یوسف علیہ السلام تا اِنَّا نَرَاكَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ تانا مگ متاثر شیو اخلاق تا دیرو چتی وی دا با کم زکی پا جیل کی گورا حالات دیر سخت پا دی سخت کی و پا دی تیارکی دا اغا اخلاق اغا نی دی بدل شیو خوا دا او جیل لی رووتو او دا مصر پا خزانو منی سشو ما شرسو پا آغا وقت وقتم داویلے شوی دی اِنَّا نَرَاكَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ او دا جیل حالاتو تو گورا او دا مصر پا خزانو بانی مشرطیات تو گورا خود درون درون دے کم اخلاق چی جیل کی وما اخلاق دلتے دی اسی دا سنگ فائدہ دے زنجو با اجرائی سلے اولی کی پس را درون نبدلی گی که هر سنگ حالات پی رش که غریب ہم درون دے او که مالدار ہم درون دے که عالم دے ہم درون دے که جاہل ہم درون دے که استاز دے ہم درون دے که شاگر دے ہم درون دے که زوان دے درون دے او که بڑا دے نو درون دے که خز دے نو درن دے که ناری ندے یو درون دے تربیت ہم اثری او دے مشاران ہم پہ انسان بانی سی اثری او دے کم انسان چی مشاران سپکی نو اکثر دے سی دے مسپکی سکی چی دے دا غون تربیت سنی دے ازدہ کرے او چی کل انسان پا خپل درونی نو بچی سی آغای درانی خز سی آغای درانی او چی سنی دے خز او ترہ وادشو او گڑا وڑا دا او چی دا سڑے درونی گنا تکور جدا اسا سنگ درانی دیکھ جدی دا پتر چی زمان خاون دا خوی دے دای ندے او چی خز درنی کنا او سپکت دی روالا والا او سور زبا دم دا غبشن قیسی کئی بیا نو دا ناشنا فائده دا چی درن خلق دا حالاتو سرا بدلی نبدلی او خلق پاتی دے او خبر او بلا ذکر گزا دم دیر ناشنا دا دا فائده دا ساتی دا یوسف علیہ السلام دا واقعینا چی کی دیشی
حق ډیر زمانه ورک شي، او کیدی شي ډیر زمانه سوک د حق په مری باندې ګوتی کیږي، او کیدی شي چې د خیر او خیر خلکو د جبین حق نه روزي، خو بیا هم یو ورځ به د حق رڼا راښکاره کیږي. خو دا کیدی شي چې اوږده زمانه څه شي ورک شي، دا ګوره کیدی شي. یوسف علیه السلام اختلاف دی د علماو، لکه مونږ کم سي کم روایت چې راغلي وکاله تقریبا وکاله جیل کې وکاله د حق رڼا څه ده ورکه ده. نه حق وی زلیخا، نه حق وی د هغې خاوند، نه حق وی د نور درباریان. یوسف علیه السلام په جیل کې پروت دی، او تیاره د باطل څه ده زوروره ده. خو رڼا به راځي، لازم به راځي. څنګه به لازم راځي؟ زلیخې پخپله ویلي الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسي وإنه لمن الصادقين. ما ولو دعوت وركنا وده قرر ده باك إنسان ده وي أقر كوخي واغستو خو حق سشو أخكارشو نغم مكوا كي ديش جستا باركي محق يا پت شوي أو يا چا پت کري خو يورز بسشي راخ کرب خدیسیم کی قبر کی مبروت و راخ کرب این دومرم لیٹ کی دیشی خود تب صبر کی دیشی تب قبر کی پروت و حق دیسی اگر راخ کرش خود تب صبر کی و یقین بساتی چی لازم براخ کرب کی نسو شوی اتلس کنولس اتلس با دیمانی با اکتفاو این دومر خوندور موضوع رسلوی چی بکیلی گیاوی سم خیال لی ها في فايده مني خبري اتلس في الحال كافي وما تستوي ما تقريبا سنه پاس 50 تر 20 تي ان شاء الله کوشش بکو چې پر روان درس کې تا باقی پورا کو که بای کې پورا نشو دریم ته به واړو خدا سلسله به پورا کو او د یوسف علی السلام د مدرسې نه به فارغ کیو ان شاء الله او د اخلاق او د صفات او چت چت او دا فائده او دا عبرتون او درسون بایزدکو. اللہ سبحانه وتعالی من دا یوسف علیہ السلام پا نقش قدم روان کی، او اللہ سبحانه وتعالی دا یوسف علیہ السلام سر زمان ملاقات پا جنت الفردوس کیو کی، کم مرگری چی دا جماعت کی ناستی مبارک جماعت کی، او کم چی دا بیانوری او کمی چی گوری، اللہ جی مکول دا یوسف علیہ السلام سر پا جنت کی یوزے کی. هذا واللہ اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبب إن شاء الله زمان